احمد خان او میرویس خان راویښومه پښتنو ته باچا خان راویښومه پښتنې پیغلې بربنډ مخونه ګرځي پښتنې پیغلې بربنډ مخونه ګرځي پسې ځمه خوشحال خان راویښومه د ټولو نه مخکې خو د اجازه ارمان ډېره زیاته مننه چې ما ته یې بلنه راکړه شعرونو ته راځمه چې د کوم انسان دلته په وینو ګوتې سرې نه وي د کوم انسان دلته په وینو ګوتې سرې نه وي خدای ته به وایم چې په ځمکه دې مزې نه وي ما خپل بچي ته په بازار کې نن کنځلې وکړې ما خپل بچي ته په بازار کې نن کنځلې وکړې هغه خواږه غوښتل زما جیب کې پیسې نه وي ما خپل بچی ته په بازار کې نن کنځلې وکړې هغه خواږه غوښتل زما جیب کې پیسې نه وې ما د یو ښکلي په ښایست باندې ایمان راوړلو عبید ملنګ صاحب ما د یو ښکلي په ښایست باندې ایمان راوړلو تخلیق د خدای او ما ته ځکه اندېښنې نه وې چې خپل مین ته پاتې راغلم همدا وجه وه چې خپل مین ته پاتې راغلم همدا وجه وه بخت را گزار کړم زما سره توبې نه وې آتیشه څه وخت مجبورۍ او څه غربت واخیستو آتیشه څه وخت مجبورۍ او څه غربت واخیستو زمونږ د ښکلو ترمنځ دومره فاصلې نه وې بل غزل ته راځم چې بېیاره شي سړی بیخي خراب شي چې بېیاره شي سړی بیخي خراب شي د دنیا د چارو لاس واخلي نایاب شي ته به ټول عمر زما که آزاد نشې ته به ټول عمر زما که آزاد نشې که د ستا خندا زما ژړا حساب شي د جپا ټولو نکتې دنیا ته ښایم د جپا ټولې نکتې دنیا ته ښایم که خبر چرته شروع ښکلو په باب شي اختتام کې رنگ ولې سپین شي خلکو اختتام کې یہ رنگ ولې سپین شي خلکو محبت شروع د سور رنګه ګلاب شي ښکلي کله د چا کور ته نه وردرومي ښکلي کله د چا کور ته نه وردرومي عاشقان خراب له خپله انتخاب شي چې راځې راځې اشنا سپرلی به تیر وي چې راځې راځې اشنا سپرلی به تیر وي زما زړه به انتظار په تیغ کباب شي د ستا هر ستم د شعر په ژبه لیکم د ستا هر ستم د شعر په ژبه لیکم یو ورځ به ترېنه جوړ زما کتاب شي دا اخیری غزل وایم درته اسلام آباد ته دې ډالۍ وي چې تاسو ژوندون کوئ حیران یم مونږ په دار ولې یو تاسو ژوندون کوئ حیران یم مونږ په دار ولې یو د حق غوښتو باندې صاحبه مونږ غدار ولې یو ته د کشمیر دعوت تر هغې پورې مه راکوه ته د کشمیر دعوت تر هغې پورې مه راکوه یو ځل جواب راکړه چې مونږ د خوارزار ولې یو ای اسمانو باچا ګیله راته په دې ودرېږي ای اسمانو باچا ګیله راته په دې ودرېږي مونږ پښتانه د ستا په ځمکه دومره خوار ولې یو د وطن ټولې قربانیانې ورته مونږ کړې دي د وطن ټولې قربانیانې ورته مونږ کړې دي چې بیا په سترګو کې اغزي د دې سرکار ولې یو د نړۍ خلکو ژوند پرست امن پرست خلک یو د نړۍ خلکو ژوند پرست امن پرست خلک یو ستاسو نظر کې دومره سپک دومره ناکار ولې یو مونږ چې ښاغلي شو نو مړه شو عجیبه لوبه ده مونږ چې ښاغلي شو نو مړه شو عجیبه لوبه ده د پرمختګ د هر مقام راګزار ولې یو هر څوک چې جنگ راوړي آتشه ورته مونږ اخلي هر څوک چې جنگ راوړي آتشه ورته مونږ اخلي محبت وخت نه لرو جنگ ته چې وزګار ولې یو مننه